Electrochemistry. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. The first year last number chapter electrochemistry start करेगा. electrochemistry की टॉपिकuna अपलोड शियो. دا نننی ویډیو د هم د دغه چپټر د electrochemistry چپټر ټاپکس دي. په دې ټاپک کې به اول ډیسکشن کوو د کنډکټر، بیا به سیمی کنډکټر وایو، بیا به انسولیټر وایو، بیا به په انوډ او په کیتھود باندې خبره کوو. زما نوم محمد عدنان خان دی او تاسو زما یوټیوب چینل ګورئ ایکسپلور د ورلد اف کیمستري. راځو ټاپک سایډ. په ټاپک کې اولنی نمبر چې کوم ټاپک باندې موږ بحث کوو هغه زموږ سره دی کنډکټر. کنډکټر څه ته وایي؟ Conductor definition داسې دی a substance. دا conductor زمونږ سره یو substance یا material. دا زمونږ سره substances دي، some material دي that allow یا pass electricity through it is called. دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ conductor وایو. conductor دا زمونږ سره material دي، substance دي چې د دینه با الکتریسيټي بجلی سکیږي پاس کیږي. نو this type of material دا this type of substances ته موږ څه وایو؟ کنډکټر به ورته وایو. څه به ورته وایو؟ کنډکټر به ورته وایو. یعنی د دې خبرې مقصد دا دی چې هر هغه سیزونه، هر هغه سبسټانس، هر هغه میټیریل چې د هغې نه بجلی پاس کېده، کرنټ پاس کېدو، نو دې ته به موږ کنډکټر وایو. څه به ورته وایو؟ کنډکټر یا ورته الکتریکل کنډکټر هم ویلی شي. لکه فار ایگزامپل څه دی؟ کاپر دی. د کاپر نه بجلی پاس کېدی شي. یس. لکه فار ایگزامپل زموږ سره څه دی؟ الومینیم دی. د الومینیم بجلی پاس کېدی شي. یس. یا فار ایگزامپل زموږ سره ګولډ دی، سیلور دی، بجلی دی پاس کېدی شي. یس. نو دا زموږ سره څه دی؟ دا زموږ سره کنډکټر دی. څه دی؟ کنډکټر یا الکتریکل کنډکټر ورته هم ویلی شي. ها، یعنی سمپل به زه داسې ولیکم چې څومره زموږ سره آل میټلز دي. څه؟ آل میټلز. چې څومره میټلز دي نو دا زموږ سره څه دي؟ ګډ کنډکټر آف هیټ ان الکتریسيټي دي. مقصد د دې دا دی چې د دې میټلز نه به څه کېږي؟ بجلی پاس کېږي. نو اصل کې زموږ سره ګډ کنډکټر مینلی میټل طرف ته اشاره. چا طرف ته اشاره ده؟ میټل طرف ته اشاره ده. د دې میټل نه علاوه زمونږ سره نو سبسټانس هم کېدی شي، جست لایک موږ چې ورته ګریفایټ وایو. ګریفایټ هم زمونږ سره په کنډکټر کې راځي. البته هغه میټل نه دی، نان میټل کې راځي. لکه فار ایگزامپل د کاربن نه جوړ دی. نو ځکه موږ دا خبره کوو چې لکه ټول میټلز چې کوم دي دا خو ګډ کنډکټر دي، دا خو کنډکټر دي، خو د میټل نه علاوه نور سبسټانس هم کېدی شي. ما درته یو اگزامپل درکو لکه ګریفایټ. دویم ذکر به موږ کوو د سیمی کنډکټر، چې سیمی کنډکټر څه ته وایي، او بیا به په اگزامپل سره هم ایکسپلینیشن کوو. سیمی کنډکټر دوز میټیریل یا دوز سبسټانس which have a conductivity between conductors and insulator. د کنډکټرز او د انسولیټر په منځ کې بسوي یا نان کنډکټر وته وي یا ورته انسولیټر وي. نان کنډکټر څه ته وي؟ انسولیټر څه ته وي؟ په دې باندې هم تاسو پوهه کومه. یک سیمی کنډکټر موږ به هر هغه میټیریل ته وایو چې دا به انټر بټوین وي د چا؟ د کنډکټر او د انسولیټر په منځ کې وي. څنګه د کنډکټر او د انسولیټر په منځ کې وي؟ د دې خبرې مقصد دا دی چې سیمی کنډکټر به موږ هر هغه سبسټانسز، هر هغه میټیریل ته وایو چې په دې کې به سب پراپرټي د کنډکټر وي. د کنډکټر پراپرټي سره الکتریسيټي پاس کېده، هیټ پاس کېده، نو دنه به الکتریسيټي هیټ پاس کېږي. بیا زموږ سره نان کنډکټر یا انسولیټر پراپرټي سره، نو انسولیټر چې کله موږ ووایو نو د هغه تاسو ته پته ولګي چې د انسولیټر پراپرټي سره. نو زموږ سره سیمی کنډکټر داسې ټایپ اف سبسټانس میټیریل دي چې په دې کې سب پراپرټي د کنډکټر دي او سب پراپرټي پکې د انسولیټر دي. یا ته موږ بیډ کنډکټر وایو یا ته نان کنډکټر وایو. ټیک شو؟ ایگزامپل یې څه دي؟ ایگزامپل یې زموږ سره دی سیلیکان دی، جرمینیم دی. مینلی یوز کېږي دا په څه کې؟ مینلی یوز کېږي دا په ټي وي کې، په ټي وي ګانو کې او په دې سیزونو کې، په ایل ای ډي، ایل سی ډي په دې کې دا یوز کېږي. انسولیټر وایم دا سیمی کنډکټر دا ډیفینیشن د ایگزامپل به نور هم ستاسو ذهن ته راشي. ها، انسولیټر. what is mean by insulators? Insulators به موږ څه ته وایو؟ those substance through which electricity do not flow یا pass are called. دې ته به موږ څه وایو؟ انسولیټر. هر هغه میټیریل، هر هغه سبسټانس
چې کوم میټیریل د کوم سبستانس نه الکتریسيټي نه پاس کیږي هغه الکتریسيټي د یو ځای نه بل ځای ته نه الاو کوي نو سو اټ از کالډ دا موږ سوای انسولېټر نو د کنډکټر الټا انسولېټر دی په کنډکټر کې به بجلی د یو میټیریل نه د یو سبستانس نه پاس کیږي په انسولېټر کې به د یو سبستانس نه د یو میټیریل نه پاس کیږي فور ایگزامپل ګلاس دی ربر دی پلاستیک دی دنه نه پاس کیږي خو اوس دی وګورئ دنه بجلی پاس کیږي د کنډکټر نه د انسولېټر نه بجلی نه پاس کیږي نو سیمی کنډکټر څه شو دا انټر بټوین شو د دې دوه په منځ کې شو خبرې مقصد دا دی چې څه بجلی ته پاس کیږي اوس ته نه پاس کیږي یعنی په کنډکټر کې به بجلی پول پاس کیږي دلته به د بجلی هغه مقدار د الکتریسيټي هغه مقدار لږ کم شانتي وي ولې ځکه چې څه پراپرټي پکې د چا دي د کنډکټر دی او څه پراپرټي پکې د انسولېټر دی د انسولېټر دا نان کنډکټر هم ویلی شي یا بیټ کنډکټر ها یو اهم خبره دا ده چې د دې یوزز موږ دا ویلو چې دا په ټي وي ګانو کې یوز کیږي تاسو به دا لیدلی وي چې کله د ټي وي تاسو سوئچ ورکوئ دا سوئچ آن کوئ دا سوئچونه ورکوئ نو دا ټي وي یو دم نه لګي دا ټي وي داسې په قلاره رڼا نه پرېږدي ولې هلته کرنټ لږ راځي نو په دې کې دغه سیمی کنډکټرز لګېدلي وي دا سیمی کنډکټر څه کوي د ټي وي ته دا بجلي په قلاره باندې ورپرېږدي او که فرض که دا سیمی کنډکټر پکې ونه لګوي نو څه چل به کېږي ځکه بیا به دا چل کېږي که فرض که سیمی کنډکټر پکې ونه لګېدو نو بیا به دا بجلي یو دم راځي نو په دې ټي وي ګانو کې او په دې ال ای ډي ال سی ډي کې په دې کې ورکوټې ټرانسفارمر یې لګېدلي وي سیز لګېدلې وي هغه په قلاره بجلی څه کوي بجلی اخوا ټرانسفر کوي ټیک شو کیپیسیټر لګېدلې وي نو دغه کیپیسیټر دغه ټرانسفارمر یې بیا څه کوي دغه بیا اوړاویږي دغه بیا سوځي نو ځکه په دې کې موږ څه لګو په دې کې موږ سیمی کنډکټر لګو ها د دې درې ټاپکونو نه بعد موږ بیا زیات فوکس په انوډ او په کیتود باندې ورکو چې what is mean by anode what is mean by cathode من خو په پریویس لیکچر کې د انوډ او د کیتود ذکر کړو خو مینلی انوډ او کیتود څه څه دي د دې موږ ډیفینیشن څنګه کوو ها د دې انوډ نه مخکې د انوډ او د کیتود نه مخکې موږ الکتروډز وایو نو تاسو ذهن ته کې به د انوډ او د کیتود ډیفینیشن کې الکتروډ سره د پلیټ د الکتروډز په خپل پلیټ یا سره یا یو وایر دی یا یو پلیټ دی یا یو وایر دی یا پلیټ دی موږ چې د پښتو کې پلیټ وایو یا سره یا وایر دی یو تار دی او یا راډ دی د مرکر په شان یو راډ دی څوک و دا الکتروډ سو through which oxidation and reduction take place دا الکتروډ زموږ سره داسې یو وایر دی یو راډ دی چې د دې نه کې بس کېږي په دې کې به oxidation and reduction take place oxidation reduction process بدل کی نو this type of plate wire or rod ته څه وایي electrodes نو د دې خبرې مقصد دا دی چې electrodes are good conductor دا به good conductor وي نو داسې هم ویلی شي چې څومره metals دي دا زموږ سره electrodes دي سری زموږ سره electrodes ها بیا د دې electrodes چې کوم دي two types دي یو ته موږ anode وایو بل ته موږ څه وایو بل ته موږ cathode وایو anode څه ته وایي anode دا انوډ زمونږ سره هغه پلیټ دی هغه وایر دی هغه الکتروډ دی at which oxidation take place چې په دې باندې به اکسیډیشن همیشه په انوډ باندې په سیل کې په سیلونو کې چې څومره انوډ او کیتود لګیدلي دي همیشه په انوډ باندې اکسیډیشن کیږي او دلته د اکسیډیشن مقصد سره دلته د اکسی مقصد سره دلته د اکسیډیشن مقصد سره لوز اف الکترون څه مقصد دی لوز اف الکترون لوز اف الکترون یا اوټ اف الکترون د دې مقصد دلته دی یعنی الکترون بس کېږي د دې پلیټ نه لوز کېږي اوټ کېږي با د پلیټ نه چې کله اوټ شي نو په وایر کې به دا الکترون د یو ځای نه بل ځای ته ځي نو لوز اف الکترون ته موږ اکسیډیشن وایو او اکسیډیشن به همیشه په کوم ځای کې کېږي د انوډ باندې نو دا یو فارموله ځان سره یا ساتئ ان اکس په پریویس لیکچر کې مې درته لیکلې وه نو دلته د دې ان اکس مقصد هم دا دی چې په انوډ باندې به همیشه اکسیډیشن کېږي دا به همیشه الکترون لوزر کار کوي اکټ از ا الکترون لوزر نو چې کله الکترون لوزر وي نو هغې ته خو موږ اکسیډیشن نو د دې الکتروډ نه الکتروډ څه چې دی یو میټالیک یا نان میټالیک پلیټ دی خو ګوډ کنډکټر دی ټیک شو مقصد دا دی چې الکترون به تې څه کېږي لیو کېږي یا ان کېږي الکتروډ د خبره کوم د انوډ خبره نه کومه که فرض کا بیا په الکتروډ کې د انوډ ذکر کې
نو دا به الکترون لوزر نمبر 2 دویم نمبر زمون سره سره کیتود ٹھیک شو نو اوس په دې هم په کوم چې کیتود او انود دانې مولي ارایز شي ها زمون سره کیتود ډیفینیشن سره د الکتروډز دا کیتود چې کوم دی دا هم یو الکتروډز at which reduction take place چې په دې کې بس کېږي په دې کې به ریډکشن کېږي دلته د ریډکشن مقصد څه نه دلته د ریډکشن مقصد دی gain of electron څه به کېږي gain of electron what is mean by gain of electron the gain of electron مقصد دا دی چې یو به الکترون لوزر وي بل به الکترون اکسپټر وي بل به الکترون گین کوي بل به الکترون اخلي نو gain of electron ته موږ ریډکشن وایو نو په کیتود باندې به همیشه څه کېږي ریډکشن کېږي الکترون به څه کېږي الکترون به اکسپټ کېږي ټیک شو نو زموږ سره دوه پلیټ شو د چا د الکترود په یو باندې به اکسیډیشن کېږي موږ ورته وایو انود په بل باندې ریډکشن کېږي موږ ورته وایو کیتود دا انود رسنه اغستنی ګوره دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ مینلی دا انود اغستنی دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ مینلی دا کیتود اغستنی کیتود مقصد دی کیټاین څه مقصد دی کیټاین د کیتود مقصد دی کیټاین ولی کیټاین باندې کم چارج وي په کیټاین باندې پازیټیو چارج وي کم چارج وي پازیټیو چارج وي نو مینلی کیتود سره ریلیټډ یو ورډ دی کیټاین مقصد دا دی چې په کیتود باندې که فرض کا نیگیټیو چارج وو نو څه به ورته ځي چې نیگیټیو چارج په وو نو کیټاین به ورته ځي څه به ورته ځي کیټاین به ورته ځي او که فرض کا په انود باندې پازیټیو چارج وو نو بیا به ورته څه ځي بیا به ورته اناین ځي اناین څه ته وایي نیگیټیو چارج سپیشي ته نو چې کله نیگیټیو چارج سپیشي انود ته لاړ شي نو په انود باندې پازیټیو چارج دی دغه نیگیټیو چارج سپیشي په انود پسې ونښلي او په انود باندې الکترون لوز کی نو لوز اف الکترون ته موږ څه ویلو اکسیډیشن ٹھیک شو یا د انود په خپل الکترون لوز کی او په دې انود باندې داسې زموږ سره انود دی په دې انود باندې داسې الکترون پاتې شي نو په انود باندې کله پازیټیو چارج راځي کله په نیگیټیو چارج راځي هغه به موږ وایو چې دا نیگیټیو چارج په ولې راځي پازیټیو چارج په ولې راځي نیگیټیو چارج به په کوم ځای کې راځي پازیټیو چارج به په کوم ځای کې راځي نو چې کله دا الکترون لوز کی نو دا الکترون لوز به په دې پلیټ پاتې شي او په خپل فار ایگزامپل دا انود چې کوم دی دا ریزنګ نه جوړي نو دا به څه شي د سولوشن ته د قشن په پلس فارم کې راغلی شي او الکترون به داسې په انود ټول پاتې شي نو انود به ټوټلی نیو به څه شي نیگیټیو شي نو کله په انود باندې نیگیټیو چارج وي او کله په کم چارج وي پازیټیو چارج وي نو پازیټیو چارج به په electrolytic سیل کې وي electrolytic سیل هغه سیل دی چې کله ورته موږ بیټري اپلای کوو او بل دا نیگیټیو چارج به په کم سیل کې وي په ګیلوانیک سیل کې دا ګیلوانیک هغه سیل دی چې موږ ود اوټ بیټري مقصد دا دی ګیلوانیک سیل کې سپنټینیس ریاکشن کې ما تاسو ته ویلو چې سپنټینیس ریاکشن کې به بیټري انوالو نه وي او چې کله سپنټینیس ریاکشن نه وي نو بیا پکې بیټري انوالو وي بیا به موږ بیټري ورکوو نو چې کله بیټري ورکوئ بیټري از ا سورس یوز کوئ انود به پازیټیو وي چې بیټري نه یوز کوئ نو انود به از ایک لایک نیگیټیو اوس الټا وایي که فرض که بیټري وي کیتود به ایک لایک نیگیټیو که فرض که بیټري نه وه کیتود به ایک لایک پازیټیو